ویل ختم نبوت عقیده قربانی غواړي، دا د اولاد قربانی غواړي، دا د ځان قربانی غواړي، دا د بچو قربانی غواړي، دا د وخت قربانی غواړي. تاسو به پیژنئ کو نه به پیژنئ، یو مرد مجاهد مرد قلندر به نه پیژنئ، هغه په دې تاریخ کې د غلام غوث هزاروي په نوم باندې یادېږي. دا د ختم نبوت لوی مجاهد دی، دا خو د تن نه نری سړی دی، دا خو یوازې یک تنها سړی دی، خو الله اکبر کبیره د ختم نبوت دفاع یې څنګه کړې ده. کو ته د ختم نبوت دا واقع واورې، د غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه دا قربانی واورې، والله جړه بدر شي. زما اکابرین د ختم نبوت د پاره کومه قربانی کوي، د هغې د پاره کوم جدوجهد کوي. په دې لاره کې د چا رکاوټ نه مني، په دې لاره کې د چا مینه نه مني، په دې لاره کې څه بند نه مني، په دې لاره کې د چا زور نه مني، په دې لاره کې د چا دباو نه مني، په دې لاره کې د سر او د مال او د اولاد قربانی نه مني. غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه د هغه مرد قلندر مرد مجاهد دی، د دې یو نوجوان زوی دی، زلمی زوی دی، دا په هسپتال کې بیمار پروت دی، ډاکټران ولا علاج کوي. آخر کار دا دی ډاکټرانو ورته ولیکل ستا بچی لا علاج دی، زمونږ سره علاج نشته دی، دا بچی د کور له بوځه، دې ته ګوره د پلار مینه پې ماته کا، دا به تا ته ګوري دا مینه به ماتوي، دې سره علاج موږ نور مخکې نشو کولی. غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه خپل بچی د کور کې واچو. کله چې غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه کور کې ناست دی، دې وخت کې چاور وټکو چې بهر راووتو. غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه ګوري یو بابا په دروازه کې ولاړ دی. غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه ورته وی بابا وایه کومې خبرې راوستلې، کومې مسلې راوستلې؟ هغه ورته حضرت جی زمونږ علاقه کې قادیانی پیدا شوی دی، قادیانی مبلغ پیدا شوی دی، هغه د قادیانیت دعوت کوي، هغه مسلمانان گمراهان کوي. کو تاسو ما سره راشئ، د هغې سره مناظره وکئ، د هغې سره بحث وکئ، د هغې مخه ونیسئ. دا د پیغمبر د ناموس خبره ده، دا د پیغمبر د عزت خبره ده. غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه هغه نوجوان بچی چې هغه بستره باندې پروت دی، هغه د مرګ او د ژوند په کشمکش کې دی، د هغې یو څو ورځې دنیا کې پاتې دي، هغه دنیا نه روان دی، د یو څو ورځو میلمه دی. کور ته ورغی خپلې ښځې ته وی ښځې ماله بیک راکه، فلاني علاقه کې قادیانی پیدا شوی دی، هغې زما د پیغمبر په ناموس باندې حمله کړې ده، هغه د قادیانی مذهب دعوت کوي، زه هلته ځمه. ښځه ورته وی بچی دی بیمار دی، د دې بېګا له مرګ دی کو سبا له مرګ دی. غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه وی ما ته زما د بچي پروا نشته دی، ما ته زما د اولاد پروا نشته دی. یو بچی دی، یو هغه هم نوجوان بچی دی، هغه هم د مرګ په کشمکش کې پروت دی. غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه بیک را واغستو، غاړې ته واچو. بهر چې کله راوځي خپل بچي ته ورغی، بچي ته ولاړ دی، بچی په تندي باندې ښکل کو. بچي ته وی زما او ستا ملاقات به بیا په حوض کوثر باندې کیږي، زما او ستا ملاقات به بیا د امام الانبیا مخې ته کیږي. زه د امام الانبیا د ناموس پسې روان یم، زه د ختم نبوت د عقیدې دفاع پسې روان یم. بچی ملاقات به هله کوو. هغه بچی ورته وی ابا جان یو ورځ انتظار وکړه، دا نه چې زما ځان قدنې تا وینینمه، دا نه چې زما سلګۍ تا وینینمه. خپل بچي ته وی بچیه انتظار نشم کولی، زما د پیغمبر د ناموس خبره ده، زما د پیغمبر د عزت خبره ده، زما د پیغمبر د وقار خبره ده. هغه بچی په تندي باندې ښکل کو او بهر راووتو. کله چې د بسونو اډې ته راغی، کله چې بس ته ختو، یو سړی پسې په منډه باندې راغی، ورته وی حضرت جی هغه بچی چې ستا په کور کې پاتې دی، هغه بچی دی وفات شو، راشه جنازه ورباندې وکړه، راشه دعا ورته وکړه، راشه کفن وله ورکړه، راشه قبرستان له یوسه، راشه قبر ته کته که. غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه اسمان ته سر اوچت کړی دی او وی الله جنازه فرض کفایي ده خدای پاکه، بچی خو هسې مړ دی وفات دی، جنازه فرض کفایي ده الله بل څوک به وکړي، خو زما د پیغمبر د عزت ساتلو خبره دا په ما باندې فرض ده، دا په ما باندې واجب ده. عکس ته وی لاړ شئ زما د بچي جنازه وکئ، لاړ شئ زما د بچي کفن او دفن وکئ، زه نه راځمه. غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه قادیانی پسې لاړو، هغې سره یې مناظره وکړه، هغې سره یې بحث مباحثه وکړه. قادیانی د هغه ځای نه وتښتېدو، هغه علاقه الله صفا کړه. څه ورځې بعد غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه راغی کور ته چې راغی، ښځې ورته ویلې وی کله چې د بچی مړ کېدو صرف یوه خبره کوله چې پلار مې راشي زما سلام
زما په پلار باندې وایا زما سلام زما په پلار باندې وایا غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه چې دا خبره واورېدله د کور نه بار راووتو او د خپل نوجوان بچي د قبر د پاسه ولاړ دی لاسونه یې اوچت کړ الله ته زما د حالاتو نه خبر یې الله ته ما ویني الله یو بچی دې راکړی او نوجوان هغه مې د ختم نبوت دپاره قربان کو الله زما بچی د جنتونو سردار کا الله مغفرت نصیب کا د ختم نبوت په برکت باندې د دې په سله باندې د دې په وسیله باندې الله بچی مې وبخه غلام غوث هزاروي رحمت الله علیه د شپې چې کور له راغی کله چې سم لاستو د شپې خوب ویني خپل بچی ولا خوب کې راغی خپل بچی تر او تازه دی مزیدار نعمتونه دي پلار بچی ته وی بچی څنګه دومره خوشاله وی پلار ستا د قربانۍ په وجه باندې پلار ستا د ختم نبوت د دفاع په وجه باندې پلار ستا د عشق په وجه باندې چې ته رښتینی عاشق د امام الانبیا وې تا چې کله ما ته دعا وکړه چې الله زما بچی د ختم نبوت په وسیله باندې وبخه حق ورځې نه ما ته الله بخښنه کړې زه د جنتونو سردار یم په ما غم او درد نشته دی یک تنها یو بچی دی یو بچی دی یو بچی هغه هم نوجوان دی بستره باندې پروت دی آخري حالات دي خو د ختم نبوت نه قربان دی پلار ته رکاوټ نه جوړیږي د ختم نبوت نه قربان دی پلار یې پروا نه کوي پلار یې سوچ نه کوي پلار یې فکر نه کوي هغه مرد مجاهد مرد قلندر د ختم نبوت عقیده دنیا ته ورسوله نن ځکه زه فخر سره وایم چې زه بچی د غلام غوث هزاروي یم